دو کمپوننٹ دی یو سیل ٹیکس آن گڈ فی اگر سٹل فیڈرل گورنمنٹ کلیکٹ کی اور یو سیل ٹیکس آن سروسز دی دا پروونسز اس کلیکٹ کی خیبر پختونخوا 60% ریونیو دا کلیکٹ کی پدې کې به موږ تاسو ته ستاسو چې منتلی کم ریټرنز کم طریقې سره جمع کوئ فایلینګ شو ډیپازټینګ شو دا غي ټول پروسیجر متعلق بچی کم دی مونږه تاسو ته زموږ ډیپټي کلیکټر اجازه صاحب او زموږ نور ټیم ممبرز چې کم دی تاسو ته دا غي متعلق ډیټیل سره انفارمیشن ډیلیور کړي. تاسو ویلي چې فاټا او پاټا ملکن ډیویژن د دې ځای لوکل خلک کمپلیټلی ایگزمپټډ دي. فضل متین دی او زه ویسایډ خیبر پختونخوا ریونیو موبلایزیشن سره ایز ډایرکټر ایم این ای کار کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ارشاد دی. زه فوډ ډپارټمنټ سره تعلق ساتم. نن په دیره پر کې کې پی آر ای والا موږ لپاره یو ټیکسز حوالې سره یو سیشن کې خو دی. دې چې کوم د سیلز ټیکس حوالې سره کوم رولز ریګولیشنز هغه پکې موږ ته وښودله، چالان د جوړولو طریقې پکې موږ ته وښوده. کوم رولز ریګولیشنز دی خو لکه موږ دلته پې پوهېږو که نه هغه میسټیکس چې کوم مخکې کېدل به یا به سیل ټیکس نه ډیډکټ کېدل هغه به په ټایم باندې بیا کېږي او بس اسانتیا ده. وزټس کې د خلکو نه انپوټس واخلو هغه فردر بیا په پروګرام پلانینګ کې انکورپوریټ کوو. نو په دې طریقه باندې چې کوم پروسس دی د دې پروګرام د امپلیمنټیشن هغه پارټیسپیټ شي. سیکنډلی مونږه چې کوم دی نو خلکو کې اویرنس هم راشي د هغې سره جي او خلک چې دی هغوی زموږ نه هم کوېسچنز کوي د پروګرام باره کې د کې پی آر ای باره کې د هغوی هغه کوم کنسرنز چې دي هغه اډرس کړي شي په دې کې. اوورال که مونږ وګورو نو زموږ چې کوم کمیونیکیشن کیمپین دی هغې ډېر یو ښه رول پلی کړی دی چې څومره هم زموږ انټرویوز شوي دي په فیلډ باندې چې په هر یو رجسټریشن ډرایو کې مونږ تلي په سیکټر سپیسیفیک انګیجمنټ کې مونږ تلي جي په هغې کې د خلکو اویرنس دغه چې کوم یا ایون چې زموږ کوم په سوشل میډیا باندې کیمپین شوی دی، ریډیو شوز چې کوم شوي دي، مونږ چې د فیسبوک نه د هغې په بیس باندې او د نور سوشل میډیا پورټلز نه د کې پی آر ای کوم انالیټکس اغستې دي نو مونږ کرنټلی چې کوم دی دا اویرنس ریز کړی دی. اراؤنډ 2.2 میلیون خلکو ته ریچ آؤٹ شوی دی. زموږ دغه شانتې فیس ټو فیس چې کوم انټریکشنز شوي هغه مور دین 1500 خلکو سره شوي دي. رجسټریشن ډرایوز په تھرو باندې زموږ رجسټریشن فګرز چې دی نو کوم لاست ایئر چې د کې پی آر ای رجسټریشن و نو په هغې کې 30% کنټریبیوشن چې دی زموږ د 5 رجسټریشن ډرایوز دي چې په کوم کې مور دین 1200 خلک چې دي هغې رجسټر شو او مور دین 1000 کسان چې دي هغوی پوټنشلی آئیډنټیفای شو چې هغوی په لیټر سټیج کې رجسټر شو. کې پی آر ای یو خدا دی چې کم زمونږ د کم کار یو ایس ایډ کې پی آر ایم ورسره وکړو که په هغې کې د هغوی سب پالیسیز ډیولپمنټ دی، که د هغوی کیپاسټي بلډینګ ټریننګز شوي دي، که هلته کې مونږ د هغوی رجسټریشن ډرایو شوی نو یو د دغې کانټینیویشن دی جي. که تاسو وګورئ نو لاست ایئر چې دی د دوی چې کم دغه و 27 بلیون دې ځل ټارګټ چې و 27 بلیون او کلیکشن چې دی 30 بلیون و جي.
دا غیر ریزن دا دی چې ډېر رجسټریشن پروسس چې دی د خلکو هغه ډېر سپیډ اپ شو د رجسټریشن ډرایوز په وجه باندې اویرنس کیمپین پکې یو ډېر ښه رول پلی کړو. کله چې موږ دا اویرنس کیمپین نو شروع کړی د هغې نه مخکې چې موږ کوم فیسبک انالیټکس هغه سي د دوی ټوټل 70,000 دغه وجي او 13,000 د دوی فالوورز دي ټوټل. نن هغه رسېدلی دی کوم فالوورز چې دي هغه کراس کړی دي 40,000 او ریچ آوټ چې دی هغه مور دین 2 ملیون دی. نو دومره اویرنس ریز شو چې دغه شانته په رجسټریشن ډرایوز کې چې دی ودن ا سپین اف 3 منثس چې دی 1200-1300 کسان رجسټرډ شو. دغه هم چې کوم دی ریونیو انجیکشن دی په دغه سیستم کې او د هغې په وجه باندې دوی خپل ټارګېټ چې دی هغه میټ نه کو بلکې هغه اوور اچیو شو چې بای 3 بلین روپیز. KPRA د وزارت سجیشن وکوم چې دا کارونه ان کیس یو سیټ KPRA وithdraw شي نو چې دوی نور ډونرز خپل دې کارونه وګوري او دا کارونه جاري وساتي. د دې کنټینیویشن چې دی اب یو ډېر ښه رول پلی کړي in increasing revenue of the province.